बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी ګرانو کتونکو زه یو ځل بیا تاسو سره د پارلیمنت نه حاضر یم خو نن ستوري مختلف ته افغانستان پاکستان د جنگ خطرات او بیا افغانستان نه چې کوم بیان راغله بیا مولا برادر نن چې کوم خاص افغانان تجارانو ته یعنی یو قسم پاکستان ته دړکا هم ورکړي دا تجارانو ته او څه ویلي دي چې څه وکړئ او درې میاشتو پورې ورته ټایم ورکړی دی وخت ورکړی دی بل طرف ته پاکستان نه چې کوم وزیر دفاع یعنی پنجاب طرف نه کم بیانات ځي خو ډایرکټ د پیغام دا ځي چې بس افغانستان باندې اټیک پکار دی او دغه ترخګرو خلاف جنگ پکار دی ورسره په خیبر پختونخوا کې داسې موقع باندې اوس دا وخت چې تاسو ته دغه ولاګ ریکارډ کوم په داسې موقع باندې په خیبر پختونخوا کې وزیر الله خیبر پختونخوا سهیل افریدي لویه جرګه چې کومه رابللې ده هغه ځای کې سویل کیږي هغه ځای کې د افغانستان سره تعلقات هغه سره تجارت خلاصولو یا د امن او امان خبرو اترو سره راوستلو او دغه حواله سره خبره کیږي التا مخالف خبره کیږي یعنی خیبر پختونخوا په دې حق کې پنجاب سره نه دی پاکستان کې سره جوړیږي دلته کې څه همر چلیږي خلکو کې یو فضا جوړه شوې ده بل خوا د سوشل میډیا په ذریعه باندې یو بل سره نفرتونو یعنی د جنگ ته نور وده ورکولو چې کم اثرات دي هغه هم تاسو ګورئ خو دغه ټول صورتحال کې که تاسو دی وخت کې وګورئ دی وخت کې ټول نه زیات مشکل کم خلک دي دا مشکل یا دغه چې کم جوړیږي دا کم خلکو ته جوړیږي دا ټولو باندې خبره کو دغه ویډیو چې کومه د اخره پرې وګورئ په دغه کې د پارلیمنت نه یقینا چې اوویشتم آئینی ترمیم بل منظوریږي هغه هم تاسو سره بار بار ذکر کوو چې هغه سره د پاکستان کې نوې بدلون نوې سیټ اپ چې کم دی هغه کیږي هغه سره به ډېر تاسو وګورئ چې اثرات د سیاسي ماحول هر څه بدل شي او تحریک انصاف آلریډي په خپل مشکلاتو کې گیر دی او مزید راګیر شي ولې چې کم نمونه اګریسیو سیاست و هغه به ختمه وشي اوس صورتحال به اول زه تاسو سره په دې حواله سره وکړم بیا چونکې د افغانستان په حواله سره ډېر خدشات ظاهریږي او ډېر معاملات داسې روان دي خاص کر چې کوم اوس ملا برادر بیان راغله یا پریس کانفرنس یې وکړه باقاعده خبري غونډه یې وکړه د افغان تجارانو لپاره نو دا شی معلومیږي چې افغان طالبان حکومت هم په دغه تیاریانو کې دي کچېرې پاکستان عملیات وکړو چې هغه کروي ته تیار شي بل طرف ته پاکستان کې امن او امان صورتحال تاسو وینئ لکشان به پارلیمنت په غوښنه وکما چې سېنات نه بل منظور شوی دی اوس پارلیمنت نه د اوویشتم آئینی ترمیم بل منظوریږي او دغه تیارانې روان دي سهار نه چې کوم په دې معاملاتو باندې بحث هم روان دي تحریک انصاف خپل بیس اپوزیشن خپل بیس خو حکومت د لپاره کړی دا چې دا د نه بنن دا بل هم پاس شي او بیا به دا یو قانوني شکل اختیار کی او په دغه صورتحال باندې تاسو ټول معلوم وي اوس راځو چې خو په پیښور کې لویه جرګه چې کومه رابلل شوې ده د کې ټولې پارټیانې ټول مشران او په دغه کې ښه سپیچز هم روان دي او خیبر پختونخوا یو کوشش دی چې امن او امان په خبرو اترو سره دغه شخړه حل کړی شي اپریشن چې کوم دی هغه څه فائدې ونه کړي بیا دغه تخګر چې کوم دی خپل هغه کیږي او سره د پاک افغان ریلیشن د لپاره هغه کمیټي جوړه شي او خبرو اترو سره جرګې په ذریعه باندې دغه معامله حل کړی شي نه کې بلخوا جنگ طرف ته خبره لاړ شي الته خو د جرګې یا د کم غونډه د خیبر پختونخوا حکومت چې کوم سټانس دی هغه تاسو آلریډي ګورئ چې هغلته کې هغې په دې معامله باندې ولې چې یو طرف ته تاجر نه دی بلکې د خیبر پختونخوا زموږ پښتنو تجارت زموږ ډېر معاملات تړلی شوي دي په دې باندې پنجاب نه پوهیږي چې یو خیبر پختونخوا نه ده بلکې ټول پاکستان دې سره خرابیږي نو دغه شانتي عملیاتو سره به یعنی دغه شانتي سختدریز پالیسیانو سره به عوام ولس او حکومتونه هم خرابیږي خو ولس ته اوس دې وخت کې موجوده وخت کې ډېر مشکلات دي
نن ملا برادر چې کوم بیان راغله نو دا هم اوس دلته نه کوم بیانات دي هغه هم تاسو ته زه وایم چې ملا برادر ویلو چې درې میاشتې ټایم دی تجارانو ته د هر وخت پاکستان سره چې کله هم معامله راشي نو هغې بارډرز بند کړي زموږ تجارانو ته ډېر غټ نقصان رسي اخوا تجارانو ته هم رسي خو دلته تجارانو ته یې ویلو چې درې میاشتې تاسو سره ټایم دی افغانانو سره چې هغه د درو میاشتو کې د خپل چې کوم معاملات دي پاکستان کې چا تجارت دی چا څه غونډې دي څه دي هغه د راټول کړي او نور ملکونو سره دغه تجارت ته وده ورکړی شي او نور ملکونو لارې دې پیدا کړي ولې چې پاکستان موږ سره هر وخت دغه کوي نو دغه یو کول کر اشاره ده چې هغې اوس په دې حوالې سره هم وایي چې موږ نه غواړو چې مخکې په خبرو باندې څه هغه راشي اوس یقینا چې د تجارت سره نقصان خو انتهایی زیات دی زه به وایم چې د افغانستان تجارانو نه زیات د پاکستان یعنې پښتنو تجارانو ډېر غټ نقصان دی ډېر غټ دې سره نور خرابي هم جوړیږي او ورسره دلته چې کوم بیانات دي د پنجاب لخوا کوم وایي چې وفاق حکومت لخوا وزیر دفاع بیان دی چې اوس بله چاره نشته چې افغانستان چې کم ځای کې ټکانې دي د ټي ټي پي یعنې چې کوم موږ ته مطلوب دهشتګردي چې موږ دلته نه کاروایي وکړو او هغه هلته افغانستان کې هم هغه مړه کړو یا دغه باندې کاروایي وکړو یا ظاهره خبره ده چې دا خو یو قسم جنګ ته فضا شوه یعنې د افغانستان خاورې باندې پاکستان هغه استعمالیدل نو یقینا چې هلته نه به کېږي بل طرف ته اسلام آباد د مکې نه پس اورال چې کوم سیناریو دا بدلیږي هغه نه پس دلته چې کوم افغانان دي هغه تنګول زیات شروع شوي دي مخکې هم هغه خو دا اوس یا زیات شول ورسره خلکو کې یو قسم د کم خبرونه چلیږي دا ډېر غلط پالیسي ده چې افغان سپورټر یعنې د انډیا سپورټر خودي دي خو د افغان نوم څه استعمالیږي نو دخوا خلکو نه دا تاثرات اخلي چې موږ 40 کاله 50 کاله دا اوس اتل اوس هغه افغانان موږ ته رضی دهشتګردي کوي داسې نه ده دا دهشتګرد د یو مذهب سره تعلق نه لري یو ملک سره تعلق نه لري او دا دی چې زموږ خپل دشمن وپېژندو لکه څرنګه انډیا کول کر پراکسي وار مخکې هم کړی دی دلته کې نیولي شوي دي غټ غټ هغه نیولي شوي دي یعنی کمانډ لحاظ سره کسان نیولي شوي دي کلبوشن تاسو نه هیر شو ولې چې کلبوشن غونې کس چې هغه یو غټ عہدې باندې دلته کې هغه خپله باندې اډمټ کا چې په بلوچستان کې موږ دا کول دا کسان اخیستل که بیلې ولدي او که ټي ټي پي ولدي که افغانستان کې موجود دي ټیک ده هغې سره یو بل لار د اختیار کړی شي خو دغه شانتي نه ده چې افغانان رونه چې کم دلته کې وي هغه دې په دې کې اوس بدنام کړی شي او دغه نفرتونه دوره خواره کړی شي چې بیا به لار بیا نه مومو دغه سره یو د پښتنو خو کېږي نقصان غټ نقصان کېږي خو ورسره د پاکستان د ملک څومره نقصان کېږي دا موږ سوچ هم نشو کولی چې دغه کومه شخړه ده که دغه خدای مکه دا جنجال لوی شو نو په دې سره د نقصان ډیره زیاته خطره ده اوس هم حکمرانانو ته پکار ده اوس هم پالیسي میکر ته پکار ده چې دې پالیسي باندې دی خاص کر غور وکړي شي او نن چې کوم د خیبر پښتونخوا جرګه وه د هغې کوم قرارداد منظوري ده هغې ته د پاملرنه وکړي چې دا یو سټیک هولډر د خیبر پښتونخوا د اګنور نه کړی شي چاهې د چا حکومتي که تحریک انصافي که څه وي خو هغې یو ښه کوشش کړی دی یو ښه هغې کړی دی چې د ټولې پارټیانې راوستي دي د ټولو پارټیانو هغه کې دی دلته مرکز سره هم تعلق لري که مسلم لیګ نون دا پیپلز پارټۍ ده یا څه دي ګورنر هم د پیپلز پارټۍ ده هغه هم په دې باندې دا موقف لري چې دغه شخړه چې کومه د خبرو اترو سره حل کړی شي نه کې دغه شانتې الزامات لګولو نه کې دغه شانتې د پاکستان طرف نه عملیات کولو نو دغه صورتحال باندې د یقینا پالیسي میکر غور وکړي او دغه چې کوم زورنه ده په دغه کې غریب ولس ته چې کوم تکلیف ده دا د فروي بند کړی شي نو دغه حوالې سره موږ هم خپل تپوسونه هم کو پیغام هم رسو او تاسو ته هم دا ریکویسټ کو چې سوشل میډیا په ذریعه باندې کم دا غلط پروپاګاندا چلیږي د دې مخنیوي به ما او تا کو د دې هغه به ما او تا کو کسان به پیژندو چې کوم غلط خبرې کوي چې کوم نور نفرتونه خوري چې هغه ویسار کو همدې سره دغه ولاګ زه ختموم او تاسو نه خواستم کوم چې کوم ملګرو نیم سبسکرایب کړئ یوټیوب چینل زما لازمي سبسکرایب کی او تاسو چرته چې وای خاد او آباد اوسئ